Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Matrices exercise 1.4 continue there. आई कि मंगा डेर important topic the multiplication of matrices. دا من په لاس ویډیو کې ډیسکس کړو دا د دینه بعد چې څومره ایکسرسایز راځي لکه 1.4 په خپلم دی 1.5 1.6 1.6 کې بیا خاص کر انورژن میتھډ چې دی او ګرامر رولز چې دي پای کې هم دا پکاري نو تاسو دا مهرباني وکړئ چې یو خبره ځان سره نن خامخا کاپی بال پن پنسل وساتئ او دا ما چې کوم دا رولز لیکلي دي یو دا ځان سره کاپی کوي بل دا ټریک دی دا زما خپل ټریک دی ملټیپلیکیشن ټریک عثمانلی ټریک داسې متویلی شئ دا به تاسو ته په یو ځای کې هم نه میلاویږي نو مهرباني وکړئ دا ډېر ضروري دی او اکثر وړو ته مسله دا راځي چې یاره سر موږ ملټیپلیکیشن کوو دې کې لکه په اډینري عام چې کوم رولز دي چې فرست میټرکس ملټیپلای وذ د فرست کالم او دین سیکنډ کالم په دې کې خلک کنفیوز کیږي د هغې د وجې نه ما په دې باندې خبره سوچ کړی و او د هغې نه مې دا رول راویستو ښه په اسانه طریقه به تاسو اوس ایچ اینډ ایوري میټریسز چې دي دا ملټیپلای کولی شئ اول راځئ د ملټیپلیکیشن رولز څه دي اولنی رول دا دی چې number of columns of first matrix must be equals to the number of rows of the second matrix اله به زموږ سره دوه میټریسز ملټیپلای کیږي چې د اولني زموږ سره کالمي او د دویم زموږ سره څه روز برابري په دې خبره باندې مخکې مې درته کړی یو ځل مې درته بیا هم وکړو خو اوس دا ټریک به موږ څنګه اپلای کوو دا ټریک په کم ځای کې کار کوي ها دلته ګور ملټیپلیکیشن ټریک یا عثمانلی ټریک دا زما خپل ټریک دی تاسو به څه وکړئ فرست کاونټ د نمبر آف کالمز ان د سیکنډ میټرکس په سیکنډ میټرکس کې بل اول څه وکړئ کالم یې به وشمارئ لکه زه چې اوس دلته دا کوم که نه دا ایګزامپل کوم په دې به باید تاسو ښه پوه شئ دین رایټ د فرست میټرکس به تاسو ولیکئ څنګه به ولیکئ اکارډینګ ټو د نمبر آف کالمز ان د سیکنډ میټرکس په سیکنډ میټرکس کې چې څومره کالمې دي هغه عمره ټایمز به تاسو څه وکئ فرست میټرکس به لیکئ دې ته ګورئ لکه تاسو اوس وایئ چې د ایګزامپل ته ګورئ ایګزامپل نه به تاسو ښه پوه شئ وی فایند اے بی مطلب دا اے او بی څه کوي ملټیپلای کوي موږ به داسې چلو وکړو چې اے بی به راوالو اے بی مې ولیکلو د اے ویلیو څه ده 1 2 3 4 بیا ملټیپلای وذ 1 2 د دې مطلب دا دی چې A او B څه وکړئ ضرب کوئ اوس تاسو به داسې چل کوئ ملټیپلیکیشن تاسو څنګه کوئ هغه طریقې له مه ځئ لکه دا فرست رو به اول د فرست کالم سره ملټیپلای کوي بیا به سیکنډ رو به د سیکنډ دغه عام رولز دي پخواني نو اوس چونکې په دې کې هغه پخواني رولز کې خلک غلطیږي هم ډېر زه په خپله چې کله سټوډنټ وم په 9 کلاس کې یا په فرست ایئر کې نو دې کې به ماته مسله راتلله لکه مسله داسې چې دی اسان خو کنفیوژن به جوړاو بیا هم که نه نو مسله به پکې راتلله او داسې به تاسو ته هم پکې راځي نو د دې نه اسانه طریقه ته زه دا ښیم او دا ډېره نوټ کوئ او په دې باندې پریکټس وکړئ یو ورځ نیمه پرې وکړئ انشاءالله بیا به تاسو ته د ملټیپلیکیشن اف میټریسز کې هېڅ مسله هم دی تاسو اوس وګورئ دې ته همالته لیکلي که نه چې فرست کاونټ د نمبر اف کالمز ان د سیکنډ میټرکس سیکنډ میټرکس دا دی په دې کې کالم یې وشمارئ په دې کې کالم یې څو دي یو دی ټیک شوه بیا به څه وکړئ دین رایټ د فرست میټرکس اے فرست میټرکس به ولیکئ د هغې مطابق د فرست په دې کې څونه کالمې دي نو دا به بیا هغه نظر لیکئ لکه دې کې یو کالم دی دا به زه اوس یو ځله لیکم ګورئ ورته اے او بی مې ولیکلو بیا به څه وکړئ 1 2 3 4 دا مې یو ځل ولیکو ځکه چې په دې کې یو کالم دی نو دا میټرکس ما راواغستو هم یو ځل مې ولیکو ټیک شوه اوس به مزید څه چل کوئ دا به داسې وکئ دلته به لږ سپیس ډېر پرېږدئ سپیس ډېر پرېښودونه مطلب زما څه دی دې ته به غور سره ګورئ د سپیس د پرېښودونه مطلب زما دا دی چې موږ څه چل وکړو په دې کې به اوس دا ایلیمنټس ملټیپلای کوي اولنی ایلیمنټ څه دی د دې میټرکس دا زموږ سره دا دی د دې میټرکس اولنی ایلیمنټ څه دی 1 دی نو دا 1 به تاسو راولئ د دې 1 سره به هم ضرب کوئ د دې فرست کالم سره به دواړه ضرب کوئ ټیک شوه ٹھیک ده بیا به دلته څه ولیکئ پلس ولیکئ دلته هم څه ولیکئ پلس ولیکئ بیا د دویم انسي نمبر شو د دویم انسه به راوالئ د دې سره بیا ضرب کوئ 2 ملټیپلای وذ 2 شو په خبره پوه شئ ګورئ د دې میټرکس چې اولنی ایلیمنټ و هغه د اولني کالم سره ضرب شو
دویم الیمنټ ما راواغستو د دویم کالم سره څه شو ضرب شو. بل وکړئ چې ا بی 1 ضرب 1 نه 1 راځي پلس 2 2s are 4 3 1s are 3 plus 4 2s are 8 داسې شوه. بیا به څه وکئ چې ا بی is equals to 1 او 4 چې جمع کې 5 شو او 3 او 8 چې جمع کې 11 ته راغلی. نو دا ستاسو څه شو انسر شو. څومره ضرب وشو. اوس دې رولز ته ګورئ بیا په دې کې ورته ګورئ. اوس تاسو ته بیا وایي چې زه ا بی معلوم کړئ. ا بی چې معلومول اول به داسې ولیکو د ا ویلیو سره 1 2 3 4 د بی ویلیو سره 5 6 7 8 ټیک شوه. دې ته بیا ګورئ. ما تاسو ته لاول په دې خپل ټریک کې مې درته دا ویلي دي چې په دې بی میټرکس کې به اول کالم یې وشمارئ. په دې کې څو کالم دي ګوره. یو کالم 1 دا دی C1 بل څه دی C2 دوه کالم دي پکې. نو د دې مطلب دا شو چې دا میټرکس به موږ څه لیکو کله چې په ملټیپلیکیشن میټرکس کې لیکو دا به دوه ځله لیکو. داسې به شي چې AB is equals to 1 1 2 3 4 یو ځل مې ولیکو. په دې کې اکثر دې کې خو دوه کالم دي. بیا به څه وکړئ بیا به مې یو ځل ولیکئ 1 2 3 4 دوه ځله مې ولیکو که نه. و دې ته ګورئ ښه په غور سره. په دې کې څو کالم راغلي 4 کالم راغلي. په دې کې څو الیمنټس دي 4 الیمنټس دي. نو 4 الیمنټس دي. اولنی الیمنټ به رالګي د اولنی کالم سره ملټیپلای کیږي. دویم الیمنټ به رالګي د دویم سره به ملټیپلای کیږي 7. دریم الیمنټ به راځي د دریم سره ملټیپلای کیږي. څلورم به راځي د څلورم سره ملټیپلای کیږي اینډ سو آن. په دې طریقې سره به تاسو څه کوئ دا سالو کوئ. ښه اوس ګورئ دې ته په غور سره ځکه چې اوس خبره ویل پوینټ دی چې دا پوینټ تاسو ته پته وي بیا. ټیک شوه. اوس به دلته ولیکئ ا بی ساري زه به لږ د پوینټر ورته بدل کړم دې لپاره چې تاسو ته پته لګي بیا. ښه اولنی الیمنټ 5 دی. دا به د اولني کالم سره ضرب کړئ 5 5 دې سره هم ضرب شي دې سره هم ضرب شي. ټیک شوه. ښه دویم الیمنټ څه دی 7 دی. دلته به پلس وکئ پلس پلس دویم الیمنټ یې سره 7 دی. دا 7 به دې سره هم ضرب شي دا به دې سره هم ضرب شي. ټیک شوه. په دې کې سپیس مې پرېښی دی خپل ایز اټ از په دواړو میټریسز کې دی. ټیک شوه. بیا په دې کې دا دریم کالم دی. د دریم کالم دی او په دې کې دریم الیمنټ زموږ سره 6 دی. نو دا 6 په ور ملټیپلای کوي. ښه پلس او پلس په ولیکئ دلته. بیا اوس څلورم کالم دی د میټرکس او په څلورم په دې بل په بی میټرکس کې څلورم الیمنټ څه دی 8 دی. 8 به دې سره ضرب کړئ 8 او 8. صحیح شوه. آی هوپ چې دې ځه پورې به ښه پوه شوي. ښه اوس ګورئ دې ته ا بی is equals to 1 5s are 5 plus 2 7s are 14 3 5s are 15 plus 4 7s are 28 1 6s are 6 plus 2 8s are 16 3 6s are 18 plus 4 8s are 32. ٹھیک شوه. اوس به دا څه وکئ ا بی به لږ به دلته ولیکو 5 او 14 چې جمع شي زموږ څه به څه راشي 19 19 6 plus 16 نه به څه راشي د 6 plus 16 نه به راشي 22 او د 15 او 28 نه به راشي 43 راځي. صحیح شوه. 43 شو. او دا د 18 او 32 دې نه به راشي 50. نو دا زموږ سره د ا بی ویلیو راغله. آی هوپ چې دې ځه پورې به ښه پوه شوي. صحیح ده. نو اسانه طریقه ده لاول دغه رول ته وګورئ. د رول نه بعد به انشاءالله بیا موږ څه کوو کوېسچن به سالو کوو. ټیک شوه. اوس راشئ ایکسرسایز سایډ ته. ایکسرسایز کې کوېسچن نمبر 2 دی. دې ته په غور سره ګورئ. په رول خو به پوه شوي چې په رول پوه شوئ مطلب دا چې تاسو به اوس څه کولی شئ دا کوېسچن به شئ سالو کولی. کوېسچن نمبر 2 کې دا وایي
if A is equals to دا B is equals to دا matrix نو first number کې دا و چې is it possible to find A B دا ممکنه ده چې موږ A د B سره ضرب کو بیا وی is it possible to find B A دا ممکنه ده چې موږ B را واخلو دا B matrix را واخلو د A سره ضرب کو بیا دریم پارت کې څه وایي وی find the possible product یا products مطلب چې کم ممکن دي که A B ممکن دی A B معلوم کړي که B A ممکن دی دا ورڅ معلوم کړي ول اول ګورو چې A B او B A ممکن دي او کنه دي نو سولوشن به ولیکئ A B به متغه سراواله as it is اوس تاسو وګورئ اولنې نمبر دا پارت دی چې وی is it possible to find A B تاسو ول اول چک کړئ چې A B زموږ سره ممکن دي کنه تاسو وګورئ په دې کې زموږ سره څو کالم دي یو دوا په دې کې څو روګان دي یو دوا ور یو رو پکې دا ده یو رو پکې دا ده په دې کې یو کالم دا دی بل کالم دا دی A is the number of columns and the matrix A is equals to 2 matrix A کې زموږ سره څو کالم دي 2 دي number of rows in matrix B دام 2 دي نو thus AB is possible for multiplication من خدا مخکم دا رول می پاس مې راته ویلو چې دوه matrices بالا ملټیپلای کیږي چې د اولنی کالم او د دویم روز څخه برابري نو د دیو جن thus AB is possible for multiplication نو AB زموږ سره ممکن دی چې د دې پروډکټ مونږ معلوم کړی شو صحیح شو بیا بی ا ته ګورئ اوس بی ا مطلب دا دی چې دا بی به فرست کوي دا به سیکنډ شي بیا تاسو خیال وکړئ په دې کې دوه روګانې دي صحیح ده او دې کې به بیا څه شي دا به داسې شي و چې تاسو بی ا اخلئ که نه موږ خو ویل او اوس دا ستاسو فرست شو او دا هم څه شی شو سیکنډ میټرکس شو اوس ګورئ په دې کې کالم یو دی او په دې کې روګانې څومره دي دوه دي نو چې په دې کې روګانې دوه شوي او په دې کې کالم یو دی مطلب دواړه برابر نه دي A is the number of column in matrix B په دې B matrix کې کالم سره یو دی and number of rows in matrix A په دې A matrix کې زموږ سره روګانې څومره دي دوه دي نو thus BA is not possible for multiplication ځکه چې د دوانو کالم او روګان نه دي برابر نو دی وجنه منګه سره د دې پروډکټ چې دا پاسبل نه دی نو دا خو موږ ته پته ولګېدله اوس وی فایند پاسبل پروډکټ پاسبل صرف A B دی نو پاسبل پروډکټ از A B only A او B زموږ سره صرف څه دي دا سالو کولی شو دا نور موږ نشو کولی دلته به ولیکئ سولوشن نه بعد به څه وکئ as it is دا به صفا کو دلته به ولیکئ اول څه سولوشن به ولیکئ A matrix پر راوالی زموږ سره څه برابر دی د -1 0 2 1 او B matrix ته څه برابر دی د 3 او -2 اوس معلومو څه شي A B معلومو ها نو چې A B معلومو A B به ولیکئ دلته بیا به A او B یو بل سره ملټیپلای فارم کې ولیکئ ملټیپلای کوي د چا سره B ویلیو دا 3 -2 ٹھیک شو اوس بیا اقا زما ټریک لاړ شي چې په اسانه طریقه باندې په ځان پوي کوي او په اسانه طریقه باندې تاسو کوئ کوېسچن حل کولای شئ ګورئ ټریک زما داو مته صدا ویلیو چې په دې کې به اوس تاسو به د دې کالم وشمارئ په دې کې څو کالم دي یو دی یو کالم دی په دې کې کنه لکه دا C1 دی C1 یو کالم دی پکې او په دې کې دا به تاسو څه لیکئ as it is په دې کې چې یو کالم دی دا به صرف یو ځل ولیکئ لکه داسې به ولیکئ چې A B -1 0 2 1 او په دې کې به لږ ځای پرېږدوئ ښه ټیک شوه زه به دې لپاره پرېږدوئ ځکه چې دې سره موږ دا بل الیمنټ بیا څه کوو ملټیپلای کوو ها نو -1 اوس په دې کې په دې میټرکس کې اولنی الیمنټ سره 3 دی نو دا به د اولنی کالم سره ملټیپلای شي نو ضرب 3 ضرب 3 په منځ کې به څه ساين ولیکئ پلس او پلس وشوه و دا میټرکس به بیا د دې فارم ته وړي د دې نه به بیا دا اوس په دې کې دوه کالم دي که نه خو بلته په دې کې یو دی نو دا به بیا سنګل کالم ته کنورټ کوئ ها دویم الیمنټ سره -2 دی نو دا به د دویم کالم سره ملټیپلای شي نو -2 multiply with -2 داسې به شي چې AB is equals to -1 multiply with 3 نو -3 راشي
پلس 0 چې دا څه ضرب شي به 0 کوي نو به 0 راشي 2 3 are 6 راشي پلس اوس پلس انټو ماینس ماینس او 2 1s are 2 نو ماینس 2 بشي ٹھیک شو بیا مزید ورته ګورئ AB نو ماینس 3 او 0 چې جمع شي نو ماینس 3 به ترې راشي د 6 نه چې 2 لاړ شي نو 4 به ترې راشي نو دا ستاسو پاسبل پراډکټ و چې کوم موږ معلوم کو دا خبره واري په دې کې دا لیکچر به لږ اوږد هم شو خو دا د دې لپاره اوږد چې د ټول د ملټیپلیکیشن چې څومره کوېسچن دي د دې نه بعد چې راځي چې تاسو په هغه ټول باندې بیا ښه په اسانه پوه شئ نو دا ټریک چې دی دا کوم چې ما لیکلی دا ځان سره ایز اټ ایز کاپي ولیکئ دا اګزامپلز هم مسلسل ولیکئ د ځان سره چې بیا ته په نیکسټ ایکسرسایزو کې څه مسله نه او د دې سره ستاسو به انشاءالله دا کوېسچن مکمل شو کوېسچن نمبر 2 او انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به د matrices د multiplication related question solve کو کوېسچن نمبر 3 انشاءالله